السلام علیکم ویلکم ټو انټری لاجکس. اکثر به تاسو کتلی چې بټنز کې د ټیکسټ سره سره په دې کې موږ سره س آیکن وغیرہ هم وي. نو موږ په دې درو وانو بټنز کې ټیکسټ بټن کې الیویټډ بټن کې او آوټلاین بټن کې آیکنز هم ډسپلی کولی شو. دا غي د پاره موږ څه کوو چې کوم هم سره د ټیکسټ بټن د دې سره جست د کنسټرکټر د ډاټ آیکن سیملرلی هم دا الیویټډ بټن سره مونږه لګولې شو او د سره هم مونږه ډاټ آیکن لګولې شو او بیا د آبجیکټ چې کوم دی هغه انیشلایز کولې شو. خو دې سره وکیږي دا چې کوم د دې هغه ریکوایرډ آرګومنټس دي او بدلیږي. لکه لیټ سپوز راځم ټیکسټ بټن ته او ټیکسټ بټن په ځای دا زه کوم ټیکسټ بټن ډاټ آیکن. نو اون پرست خو به وي وسره به هم تاسو یو آیکن پکاري، مطلب یو ویجډو پکاري د آیکن لپاره او بل ویجډو پکاري د لیبل لپاره، مطلب د چایلډ پکې ضرورت نشته. نو دا ما ډبل کلیک کو او زه ماته ایرر ملاویږي ځکه چې چایلډ په دې کې نشته. نو دې په ځای به زه کومه لیبل، نو لیبل به زه هم دا ټیکسټ واخلم او د اوس هم ایرر ورکوي ځکه چې په دې کې آیکن هم پکار دی. نو آیکن او آیکن به زه والم لیټ سپوز آیکنز ډاټ شاپینګ کارت. دی ولې ایرر ورکوي سوري ټیک دی. نو دی چې دا کانسټ ځکه چې دا آیکن په فیوچر کې نه چینج کیږي. نو دا هم سره دا شاپینګ کارت دا دی رالو که دا اوس کمانډ اس کما نو دی کلیک می سره تاسو کدی چې په دې کې ته دا شاپینګ کارت چې کوم آیکن دی دا هم ملويږي. تاسو مطلب دا ایز ا هول ایز ا بټن دا کولی شي. دا شان د کزما د سبمټ بټن سره هم آیکن پکاري. نو تاسو بس کوي elevated button ډاټ دې سره به تاسو آیکن پلیس کوي. نو اگین دې سره بس کیږي چې دا چایلډ بکونګه لیبل بکو او بل په دې کې آیکن پکار دی. نو آیکن بونګه واخلو لیټ سپوز آیکن او آیکنز ډاټ اے سی یونټ. بیا ډیپینډینګ اون ریکوایرمنټس تاسو هغه سپیسیفیک چې کوم آیکن دی هغه یوز کولی شي. او دا به هم موږ سوکو دا بونګه کانسټ او دا چې زه کمانډ اس کما نو دې کې اوس تاسو سبمټ سره کته شي چې ته دا آیکن هم ملاويږي. او سیملرلی چې کوم دی تاسو لاګین سره هم دغه یوز کولی شئ. نو لاګین سره وسنګ کوي آوټلاینډ بټن ډاټ آیکن او آیکن کې اگین دا چایلډ چې کوم دی دا وزونګه لیبل وشي او دې کې هم آیکن پکار دی آیکن او آیکنز ډاټ. نو دې کې اوس مختلف قسم آیکنز دي به یو سلیکټ کو او پلیس به کو سلیکټ بشي کنه او دا به همغه کانسټ دا جوس کمانډ اس سره سیف کو. نو تاسو کدی چې لاګین سره دې کې خو کې دا 4G چې کوم آیکن دی دا بکرالو. نو دا چې تاسو کولی شئ چې خپل بټنز سره آیکنز چې کوم دي هغه تاسو ډسپلی کوي او شوي کوي.